یو ټیک ټاکر چې کوم دې 17 لک فالوور ته رسي او دا 17 لک فالوور په سبا باندې جوړ کړل دي په ټیک ټاک باندې ډانس دغه رنگ چې کوم دې سندري او دغه سيزونو باندې د چې کوم دې د فین فالوینګ چې کوم دې جوړ کو دې داسې کوي چې د فین فالوینګ د دې ټول چې کوم ویډیوګان دي دا ډیلیټ کړي او مطلب صرف دا یو پیغام ورکړي چې د نن نه بعد به زه میوزیک ناورم او نه به زما په اکاونټ باندې تاسو ته میوزیک یعنی غانا بجانا یعنی ډانس وغیرہ دا به نه اپلوډ کیږي د دې نه تپوش کیږي دا سی دی ولي وکړل ولي دی دا چل وکړو وکړو چې تاسو سره غوږ دمر فالوور دي 1.7 میلیون دغه غټ فالوور دي مو پښتانه وای کنه فاریو ته بسنګ خيجو د فاریو سیټینګ څنګه لري ټیک ټاک آی ډی نه مخ کیږي مشهور بشنګ شمه پین براته څنګه میلاو شي ام تاسو د پاره ویمه د چې کله داسې وکړل نو خلکو دې تپوسو کو چې تا داسې ولي وکړل نو دې او ته قصه کوي چې زما یو مرګرو هغه یو سور دې مخ کې وپات شي او مړ شوی نو هغه ما په خوب کې ولید هغه په یو عذاب کې اختر په یو عذاب کې مبتلا او ما ته پښتنه وکړه چې ته د دې ادا هر څه پتا سن کې دا ولي تا داسې په دنیا کې څه ګناه کړی و یعنی سبا دې کوله ته خو دلته کې ډیر خوي نو هغه یو خبره وکړه ما به منظم کوم ما به دسم کوم ما به سبق مل ما به ارسه کول خو زما یو اکاونټ او انستګرام یا د یوټیوب چینل وټ ایور چې تاسو د فیسبوک پیج د انستګرام اکاونټ دی یا سنیپ چټ ته یا سم د سوشل میډیا اکاونټ استعمالوي او په دې باندې غاني بجاني اپلوډ کوي نو د مرګ نه بعد تاسو د پاره به د صدق صدقه جاریه نعوذ بالله ګرځي صدقه جاریه دی ته چې سړی مړ شو دغه د پاره خلک شاته پسې خلک نفلونه کوي خلک پسې صدقې ور کوي دعاګانې وته کوي سورت یاسین پسې وایي سور اخلاص پسې و دی ته صدقه جاریه خو ستا د پاره به صدقه جاریه سي چې تا خپل یوټیوب چینل باندې ټپې سندري غانې دا به دی اپلوډ کول ډانسونه به دی اپلوډ کول تا خپل انستګرام اکاونټ باندې د جنکو تصویران د لغړو جنکو تصویران پریخي تا خپل فیسبوک پیج باندې سندري ټپې غانې بجانې دا به دی اپلوډ کول نو دا به ستا د مرګ نه بعد هم د قهر سره خلک اوري او عذاب به تا ته درنسي زماري خبري مقصد دا دی استادو پوه شوي چې کله هم د فیسبوک پانم کولاو کړی دا د یوټیوب چینل کولاو کړی د انستګرام اکاونټ دی اوس پکې سدي زه درته نه یم چې علي خان دا خبره کوي د دې خپل د دې زلو د ایمان نه تپوس وکړي چې یاره دا زه په دې ټیک ټاک سره کوم لګیایم دا زه په دې فیسبوک پیج سره کوم لګیایم دا زه په دې یوټیوب چینل کې سب اپلوډ کوم سب ګورم چاله لایک ور کوم تاسو په دې ټیک ټاک خلکو لایک ور کوي کنه ور کوي پلانې راشي او لایک ورکا پلانې د خدای وکړه خ ډانس وکړه خپل د دې ارس ذریعہ دا تګرځي ځکه چې دا ته دا اپریشیټ کې ته دا دور کې د دې لایک کو دا هټ چاله ور کول دا هټ نه د دې مطلب دا عزت خوخوم عزت خوخوم عزت خوخوم مطلب دا ري اغه نورم اپریشیټ کې ستاده وجنه چې مال خلک لایک را کوي ماته خلک هارتس را لېږي په دې ټیک ټاک باندې موږ نن سبا ځوانان سکو دا نوې ما مولانا طارق جمیل تر ځان نه جوړو ما زم ډیر ګناګار خطا کار انسان يم د هر انسان نه خطا ګنا کیږي خدای غي د پاره الله تعالی توبه صرف استغفر الله ولا تعالی وي توبه واسه زه به تا معاف کما او بل د دې ارسنه دا ځکه دا تاسو د پاره روسته د عذاب سبب ګرځي د مرګ جون څه بدلې کی سبب علی خان یا بنی بل سبب علی خان اوس لس منټه بعد زما پته نشته زه به يم کنه به خو چې ما کم په فیسبوک پیج باندې یا په ټیک ټاک آی ډی باندې یدا سي ګنده سپری خې دي دا به زما د پاره د عذاب سبب ګرځي یلا خو زما ایمان دی اوس تاسو په خپل ایمان او په خپل ځان کې سوچ او فکر وکړئ چې تاسو کم د فیسبوک پانه ده د ټیک ټاک اکاونټ ده د یوټیوب چینل له په دې باندې تاسو ګنده اپلوډ کوئ نو آی دې خپل ضمیر نه تاسو وکړئ د خپل ځان نه دا زه صحیح کوم او بیا یو انسان خطاکار دی ګناګار دی نفس نره نفس انسان په کنټرول کې نره زما نفس ته زما زړه اوس څه غواړي علي خان نشي کنټرول کوړي دا شیطان دی وسوسه ده نفس ته خواهشات دي انسان په زړه کې راځي خو ا کوشش خو کولای شو کنه ا توبه استغفار خو وستلی شو کنه دا غیر روکتام څه کولای شو کفرس کوي سړی دا کارم کوي غلط پرې خودل پکار دي وستاسو کوي دا کار تاسو سره پوری کو په یوټیوب چینل باندې بم نازې اقبال یا د فلافلا سندری بم اپلوډ کولې کنه یا نورم ډیر څه کول یوازې دا نه ده دا خو وړ ګناه ده ډیر څه دي ډیر څه دي دا غینه مونږ تاسو نه خبر الله دې تم مسلمانان وساتي نو دا زما فریضه جوړې ده حق می جوړې دو زه په دې هم یو ویډیو وکم